او د شپې پاسي قيام الليل کوي بل یو سړی دی او هغه ښکلي اخلاق لري نو دا ښکلي اخلاق والا دی به دغه تهجد گزار مرتبې ته په دې ښه او ښایسته و اخلاق ورسي. ښایسته ښکلی خوی دومره لوی شی دی چې انسان پې د تهجد گزار مرتبې ته رسي. یعنی ګورئ تهجد چې دی دا یو مشکل عمل دی، مشقت دی پکې، تکلیف دی پکې، او په نفس پکې زور راځي، نفس ته پکې زور ملاویږي، تکلیف ملاویږي. الله رب العزت قرآن مجید کې د تهجد گزارو صفت کوي، تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم. الله تعالی فرمائی تتجافى جنوبهم، ډډې بیلی کې دا تهجد گزار، عن المضاجع د خپلو بسترونه، يدعون ربهم خوفا وطمعا، او بیا د الله نه غواړي په یری سره او په تمې سره د الله نه غواړي. دومره لویه مرتبه ده چې الله یې قرآن کې ذکر کوي. نو نبی علیہ السلام فرمائی چې یو سړی ښکلی اخلاق لري او ښایسته اخلاق وي، نو دی به الله تعالی په درجه کې هغه چا ته ورسئ څوک چې د شپې تهجد کوي. د دې دوه مقصد دی، یو دا ښکلی اخلاق ډیر لوی شی هم دی او لازم شی هم دی، او دویم نمبر دی کې اشاره دې ته ده چې بعضې خلک وي تهجد کوي خود اخلاق و لحاظ سره کمزورې وي، اخلاق یې ښکلی نه وي. او دا ولې کیږي؟ څوک چې ذکر وکړي یا عبادت وکړي یا تلاوت وکړي یا صدقه وکړي، خو چې د نیکۍ یو کار وکړي نو د ده په زړه کې یو لوی راځي. نو هغه لوی دی بیا کله کله د ښو اخلاقو نه منی کوي، دی بیا وایي زه خو هسېم یو مرتبې ته رسېدلی یم، او بس ماله خو د نور شي ضرورت نشته. د دې وجې نبی علیه السلام وفرمایل چې هسې نه، چې ته تش تهجدو ته او عبادت ته او ذکر و اذکار ته هغې ته د ځان دپاره کافي عمل وایه، په کار دا ده چې ته ورسره اخلاق ښکلی کا. یو معنا چې اخلاق دې ښکلی، نو چې د چا تش اخلاق ښکلی نو اغلب الله تعالی د تشو اخلاقو هغه ثواب ورکوي، او طالب الله تعالی اوم د شپې د تهجدو اوم د ردې د ښو اخلاقو هغه ثواب درکوي، اجر به درله درکوي. او که چېرې یو طرف ته یو تهجد گزار اخلاق خراب وي او خوی خنی، او بل طرف ته یو کمزور بنده دی چې هغه وایي چې زه خو موزم چې په وخت وکم دا لویه خبره ده، د هغه اخلاق لوی وي. نو نبی علیہ السلام فرمائی دے پدی خو اخلاقو باندی ناغت تحجد گزار مرتبی ترسی، دے با پیاغ مرتبہ مومی چھ کم درجہ کی قائم اللیل وی. نا بل حدیث دے حجاج بن منحال ناغوی حماد بن سلمہ منتا حدیث بیان کرو، وی محمد بن زیاد منتا اغن روایت تے اغوی ماد ابو حریرہ سبنا واریدل، اب ابو حریرہ سبنا فرمائل سمعتو ابا القاسم صلی اللہ علیہ وسلم، مادا ابو القاسم نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو اوریدو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام یونم صفتی کنیت ابو القاسم دا قاسم پلار، صلی اللہ علیہ وسلم یقولو فرمائلی خیرکم اسلاما احاسنکم اخلاقا اذا فقهو، بہترین پتاسو کی دا اسلام پا اعتبار سره هغه څوک دی چې د هغه اخلاق په تاسو کې ښکلی وي. تاسو کې ښایسته اسلام د هغه چا دی چې د هغه اخلاق په تاسو کې ښایسته وي. او اذا فقهو، بیا په هغه وخت کې چې دی عالم هم وي، نو ده بیا ډېره لویه درجه ده. د اسلام اعتبار سره د ټولو نه ښایسته اسلام د هغه چا دی، نبی علیه السلام فرمایي چې د هغه اخلاق ښایسته وي. دا د ښکلي اسلام نښه ده، دا علامه ده چې د
اسلام خسته ده د دینه معلومه شوه اسلام چې دین دا یوازې د مونز د روجې د حج د زکات نوم نه ده بلکې دا نه څه دا د خو اخلاق نوم ده چې ښه اخلاق وي د چا او په اسلام سره انسان ته الله تعالی د ښکلي اسلام صفت په ښو اخلاقو سره راولي چې څوک ښایسته اخلاق لري د دې اسلام هم ښکلی دی د دې مراد دا دی چې اسلام دا نه چې د هر چا ځان ځان له اسلام د دین دی د دې معنا دا ده چې دا اسلام داسې شی دی چې دی په څه باندې ښکلی کیږي او په څه باندې چې دی نو دی بینوره کیږي د چا چا اسلام داسې وي چې اخلاق هم ښه نه وي مونځ هم نه کوي نور هم عبادات نه کوي د ده بینوره دین دی بینوره ایمان هم بینوره دی او دین هم کمزورې نور دی پکې او هغه څوک چې ښکلي اخلاق لري عبادات ښکلي کوي د ده ښایسته اسلام دی اسلام د ده ښکلی اسلام دی نو نبی علیه السلام وفرمایل اذا فقهو هر کله چې دی عالم وي بیا خو نور هم ډېره زیاته لویه خبره ده ولې یو د علم درجه اوچته ده یو د ده اخلاق لوی دی یو دی په خپل علم باندې عمل کوي درې خبرې په ده کې شوې یو علم یې کړی دی یو په علم عمل کوي یو یې اخلاق ښکلی دی دله الله تعالی به د دې ټولو درجې ورکوي یرفع الله الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات اوچته یې الله تعالی هغه څوک چې هغه ایمان راوړی دی اوچت کړي دی الله تعالی والذین اوتوا العلم درجات الله فرمایي يرفع الله الذين امنوا منكم تاسو کې جسو الله تعالی په ایمان باندې مشرف کینو دای پورته شوی دی والذین اوتوا العلم درجات او هغه څوک چې غیلا الله تعالی علم ورکړی دی دا غیبی ډیر لوی مقام دی دا عالم مقام په عوامو کې ډیر اوچت دی ډیر اوچت او دومره اوچت دی چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي کفضلی علی ادناکم لکه زما فضیلت چې په تاسو کې په یو ادنا انسان باندې د عالم عابد د هغه فضیلت په تش عابد باندې دومره اوچت دی چې نبی علیه السلام فرمایي کفضلی علی ادناکم لکه زما فضیلت چې په تاسو کې په چا ادنا بنده باندې وي نو چې یو عالم وي یو عبادت گزار وي او بل طرف ته تش عابد وي نو دا عابد نه دا نه چې ګنې دی په بل سوچت دی دی په دې چې اوچت دی چې د علم هم کړی دی او خورۍ یې هم او هغه بل خو تش عبادت کړی دی او تش ځان له عبادت کوي او اخلاق دومره لوی شی دی چې دی څه کوي هغې باندې به الله تعالی دله خپله رضا ورکوي ولې اخلاق به دی د مخلوق خدا سره ښه ساتي نو چې د الله مخلوق سره څوک ښکلي اخلاق ساتي نو الله ته رضا کوي ښایسته اخلاق یو وروڼو په هغې کې د ټولو نه لویه خبره دا ده چې بنده د هر انسان خیال ساتي یو پکې درته یو بله نقطه ووایم یو نقطه پکې دا ده فکر کوئ چې که په بل بنده کې صاحب وویني عیب مظاهرو بله دا چې یو انسان د ملامتیا نه بچ کوئ یا ست یو انسان د ملامتیا نه بچ کوئ یعنی یو بل فرض هغه په یو خبره کې ملامت کیږي هغه خبره نیمګړې پرېږده دا کله کله دا روغه صلحه کیږي یا رښتینی په هغې کې دوه کسان کینی نو هغې خبرې ته مه پرېږده ځکه یو خو به رښتینی شي دویمه دا چې یو کس به پکې خامخا څوک ملامت کوي بس ورته وایه په آرام کښېنه ښکلي اخلاق یوازې دا نه دي چې بنده چاته وخاندي او مسکی شي ښکلي اخلاق یوازې دې ته نه شي ویلی چې بنده دواړه لاس میلاو کړي ښکلي اخلاق یوازې دې ته نه شي ویلی چې یو بنده ډېر تپوسونه پوښتنې وکړي ښکلي اخلاق دې ته ویلی شي چې یو بنده له عزت ورکړي یو بنده خوشحاله کړي د یو بنده په میلاوېدو باندې ستا په طبیعت کې داسې یو نښه راشي چې هغه خوشحاله شي یا دا چې یو بنده عزت محفوظ پاتې شي دا هم ستا د ښو اخلاقو علامه ده د ښو اخلاقو علامه ده
اوس یاد به ساتی په اخلاقو کې به مونږ دې ته نه ګورو چې دا زما د اخلاقو چا سره تعلق دی. که مؤمن وي که مسلمان هغه سره خو خود پکار دی، که خپل وي که پردي وي اخلاق به ور سره ښه ساتو، که نږدې وي که لرې وي هغه سره به هم اخلاق ساتو، که چرې هغه سړی کافر وي هم به ور سره ښکلي اخلاق لرو، ښکلي اخلاق به ور سره ساتو. د کافر متعلق هغه وخت کې چې هغه ته مونږ تکلیف رسو هغه به په هغه وخت کې رسو چې کله مونږ ته الله تعالی د هغه د ذلیله کولو حکم کړی دی. لکه نبی علیه السلام فرمایي تاسو د یهودو ته لارې تنګې کوئ، دی له دا زور ورکوئ چې تاسو په غلطه باندې یئ، خو د هغې مطلب دا دی چې کله دی تاسو سره مخامخ کیږي نو دی ته تاسو ووایئ چې زمونږ دین اوچت دی او ستاسو دین اوس منسوخ دی، تاسو په غلطه یئ مونږ په صحیح یو. خو د هغې دا مطلب نه دی چې تاسو بلپرد یو کس داسې وي چې هغه یهودو سره نسوارو سره عیسایانو سره هغې سره داسې معامله کوي چې یاره دی خفه نه شي، هسېنه چې دی وایي چې زمونږ دین ولې ته به ورته وایي چې یاره دین دې غلط دی، هغه له به دا احساس ورکې هغه ستا نه به اله متاثره کیږي چې ته ورته ووایي چې زه په حقه باندې یم ته په ناحقه باندې. او د خپلو اخلاقو تعلق دا دی چې کله در سره د هغه معامله راغله نو بس هغه سره معامله خصه مه کوه، هغه ته دروغ مه وایه، هغه له دوکه مه ورکوه، هغه چې دی نو په تکلیف کې مه غورځو چې هغه ته وخت یو خې بیا ورسره وعده وکړي او د هغې وعدې خلاف ورزي وکړي، نه اخلاق به ورسره ښکلي ساتې. نو نبی علیه السلام وفرمایل هر کله چې دی عالم وي نو دله ښکلي اخلاق پکار دی. حضرت حسن بصری رحمت الله علیه د دې فقیه معنا کوي. حسن بصری رحمت الله علیه فرمایي فقیه چاته ویلی شي؟ نو حضرت فرمایي هغه انسان عالم دی او صحیح عالم دی چې دی د دنیا فکر نه کوي، د دنیا نه بې پروا وي او د اخرت طلبګار وي، او چې دین کې پوهه لري نو دا عالم دی، او چې عبادت همیشه د پاره یو شان کوي دا هم ښه عالم دی، او حقیقي فقیه دا دی چې په خپل علم باندې عمل وکړي. نو یاد به ساتئ یو مونږ او تاسو یو علما دی، مونږ تاسو به په خپل علم باندې عمل کوو چې په کومه پوه ده، او علما به د خپل علم مطابق عمل کوي، هغوی به د خپل فقیه او د خپل پوهې مطابق عمل کوي. دا بل حدیث دی، حضرت عمش د ثابت بن عبید نه روایت کوي، فرمائی ما رأیت احدا اجل اذا جلس مع القوم ولا افقه فی بیته من زید بن ثابت، وی نولی دل ما دیر زیاد باوقارا او دیر زیاد پروقارا پا مجلس کے او پا کور کے من نولی دل دمرا مزاح او ٹوک والا د زید بن ثابت عمرا. حضرت زید صاحب د نبی علیہ السلام صحابی دے کاتب وحی دے، د نبی علیہ السلام وحی بے لکلا تو قرآن مجید چې څومره آیتونه به نازلېدل نو یو پکې حضرت زید صاحب و چې هغه به هم دا وحی لیکله. د نبی علیه السلام گاوند کې پاتې کېدو او جلیل القدر صحابي دی چې کله به په مجلس کې ناستو نو ډېر باروبه او باوقاره به ناستو، او چې کور ته به راغلو نو ډېر به خندرو یو. وجه څه وه؟ د کور بنیان به یارول نه او د بهر بنیانو سره به داسې قسمه معامله نه کوله چې هغوی په فسق و فجور کې څه ګناه کې غیبت کې چغلی کې یا په ټوکو ټکالو کې مبتلا شي. بعضې وخت کې مجلس وي نو یو بنده پکې بې تکلفه شي بیا ټول اړم وي چې سی وایي نو وایي نه، داسې نه دي پکار. د دې نه یو زما وروڼو د سلسلې یو مسله ترې راوباسو، هغه دا ده پکار دا ده چې په مجلس کې مونږ کله هم ناسو نو مونږ به خاموش ناسو. یاد وساتئ مجلس کې چې کله وعظ کیږي یا مراقبه کیږي ذکر نه وي نو مونږ به کوشش کوو چې مونږ
خاموش نشو چې کله ذکر کو نو ذکر وکاو او چې کله ذکر نوی نو بیا به مونږ کوشش کو چې مونږ د خپل سلسله د شیخ نه ډیر فیض واخلو زمونږ د اکابر قول دا دی وای که بنده د دنیا کتابونه وګوري د هغې نه لږ ساعت صحبت د خپل شیخ هغه ډیر بهتر دی چې بنده ورسره خاموشه کی او په هغه وخت کې به انتهایي سنجیدګي اختیار وي یو خوا بل خوا به نه ګورو یو بل سره به سوال جواب نه کوو په هغه کار کې چې زمونږ پکې کار نه وي په هغې کې به کار نه لرو همه وقت به خپل مجلس کې مکمل همه تنگوش ناسو څه مطلب یعنی یو خوا بل خوا به خیال نه ځغلو ډېر خاموشی سره به ناست وقار سره به ناست یو او داسې به ناست یو چې مونږ ته الله تعالی د هغې مجلس نه ډېر لوی خیر راکړي او ډېر فیض راکړي ما ته یو عالم وی یو عالم هغه ډېرې هر څه پسې یو خبره کوي نو ما به وی چې زه به ده ته څنګه ووایم چې ته داسې مه کوئ مشر عالم و خو بیعت یې کړی دی نو ما ته بیا یو ځل وی چې ځان له وی چې یاره څه عجیبه غوندې کار دی زما اصلاح نه کېږي ما بس مولوي صاحب ما غلی یې ډېر زما په خبره بیا هم پوه نه شو بیا راته وی زه نه پوهېږم بس داسې سره له خوند نه راکوي نه ذکر او نه مجلس او نه نور څه نو ما یې دکه وجه ده که نه ته خپله نه غلی کېږي هر وخت لګیا یې په هغې کې ستا د زړه توجه نه برابرېږي ډېر خاموشي په کار زما شیخ صاحب رحمة الله علیه ته به خیال و چې کوم مورید به ډېر خاموش او ډېر به خاموشي اختیار کړې وه په مجلس کې یاره شیخ صاحب رحمة الله علیه وه هغه سره څه بل شان مینه کوله دا اوس زما د تجربې نه وتې وه بیا یې ما ته یو ځل یې زمونږ په مخ کې دا خبره وکړه د محلي یو صاحب یاد کو امی هغه به په جومات کې په یو طرف باندې ناست و زمونږ زړه محله کې ما ته یې وی دا پلانکی چې دی دی ډېر مین دی خو یې خواله نه راځي وي دومره ادب دی پکې او یې خبرې نه کوي ما سره چرتې خبرې نه کوي وی زما سوال جواب ما سره نه کوي بلته ووایي چې هغه ته ووایه د سلوک اصول یې زده کوي رو سلوک اصول لب و بند و چشم و بند و گوش بند گر نبیند لطف حق بر بند خان مراقبه که خوش شنڈ بند که سترگ بند که وقت بند او پا مجلس کی سنگ کینا دا سی کینا سنگ چی با صحابه دی نبی علیہ السلام پا مجلس کی ناستو صحابه بچی دی نبی علیہ السلام مجلس کی ناستو نداعی اکاسی یو راوی کرده دا وی بنده با داوی دا غی سرونه با دمرن یو ځای باندې وو چې مرغۍ که راغلي وه نو هغې به پې دا ګمان کړی و چې ګنې دا چرته ده یو یې اونې مونډی ده هغه به پې کېناستلې وه هغې ته به دا پته نه لګېدلی دی چې دا انسان ناست دی ده به سر له داسې هم نه کول سر به یې هم نه خوځول خاموش به ناست د خانقاه اصول دا دي چې په خانقاه کې به ډېر لوی خاموشی اختیارې چې ډېر څه واخلي ځان سره یو خو د ضرورت خبره وي چې څوک درته وایي یا تا ته د چا ضرورت وي یا تا سره د چا د مشوره وي لکه شیخ مشوره کوي یا بل څوک هغه جدا خبره ده خو هسې به کوشش کوي چې دې لږ وخت کې ته ډېر فیض واخلې نو دا زه ځکه مې درته ووایي چې باوقاره ناسته کې الله تعالی ډېر لوی خیر ورکوي انسان ته ډېر فیض ورکوي زمونږ بعضې بزرګان داسې وو چې هغوی په مدو مدو خبرې نه دي کړې په مدو مدو بس موریدان په ناست وو هغوی به خواجه خان محمد صاحب و نور بزرګان داسې بس غلي به ناست هر وخت به غلي ناست هغوی نه الله تعالی یو فیض خور کړی دی بنده وایي چې دی خو تقریر نه دی کړی د شیخ نه صرف خبرې مه زده کوئ چې تاسو وایئ چې دا یې وی د هغه نه خاموشي زده کوئ د هغه نه سنجیدګي زده کوئ د هغه نه فیض واخلئ دا مختلف مجالس وي
یو مجلس به د ذکر وي، بل به د مراقبې وي، بل به د خاموشه ناستې وي، د دې کوشش کوئ. دویم دا، څومره چې څوک با ادبه وي دومره به ولا الله تعالی ډیر لوی خیر ورکوي. ادب ډیر لوی شی دی. با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب. ادب ډیر لوی شی دی. په ادب سره انسان ته الله تعالی ډیر لوی خیر ورکوي، ډیر فیض ورته ورکوي. او دا د انسان د پاره د ترقۍ یو سبب ګرځي. ادب به د څه څه کوو، د خانقاه ادب به کوو، د سلسلې ادب به کوو، د ملګرو ادب به کوو، خیال به د ټولو ساتو، هر څه چې دلته نه وویلی شي په هغې باندې به عمل کوو، کوشش به کوو چې دلته نه کوم یو ضوابطو کې شرایطو کې یا څه شی وویلی شي چې دا کوئ وروڼو دا مه کوئ، تر دې پورې چې درته وویلی شي چې هغه کسان دې ورشي دلته نه لامدئ، نو دی له پکار دي چې نه ځئ. چې وویلی شي چې په دې پوڼو باندې ورشئ، نو په دې ځئ. چې وایي په دې ورشئ نیمه، په دې ورشئ، په دې ورشئ. بل دې کې به دا نه وایي چې دا ماته نه وایي، زه خو د دې نه خارج یم، زه خو نن راغلی یم میلمه یم. نه، هر څوک چې راغلی دی دلته به د هغې خیال ساتي. باوقاره ناسته، پروقاره ناسته، او د هغې مطابق خپل اوقات تیرول دیکھ ډیر لوی خیر دی، ډیر فیض دی. الله دې زموږ ستاسو د ټولو د دې خانقاه شریف نه زموږ او ستاسو فیض هم نصیب کړي، د دلته نه دې الله زموږ اصلاح هم وکړي، د دې ځای نه دې الله تعالی موږ ته د علم او د عمل ډیر لوی وافر مقدار کې خیر او فیض را نصیب کړي. صلی الله سیدنا محمد وعلیه وسلم.